تاسروکم زه اول رغواړم دا پښتو ادبی ټولنې مشر او بهر سماجی کارکون او یو ډېر ښه پښتون زلمی رغواړم محمد قریش. او زمون بل ملګری شخصیت یو دس شخصیت ورته پدی ویم کې دی شي څوک یې نه پیژني نو تاسو به یې پیژني. نن نه لس کاله مخکې هغه یو قسم خوړلی و. هغه په خپل قسم کې نن تقریبا 95% انشاءالله پوره شوی. دغه قسم دا 5% د پاته دا به هم پوره شي. زه رغواړم د دې شعر سره تاسو وړاندې که د پښتو د پاره ولمبم د تن په وینو د پښتو د پاره ولمبم د تن په وینو دا به زما د لوی مقام وي ما ضمیر ژوندی دی. زه رغواړم تاسو پر زور استقبال کې احسان شیپو. زه د مایک ویر کوم اول محمد قریش صاحب ته د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. محمد قریش گھر مال کرو. السلام علیکم ټول مہمانو ته په خیر علی وایم او نزار د خپل طرف نه دا ټپه پیش کوم چې خدای یو وړو کې ننګیال وکړي چې د نزار د زړه پوره شي اربانو نه دا پروګرام ما د نزار د زړه په خوشاله کې کړي. ډیر مهرباني جی.